السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دې چې بخې الله مخساته الله مخشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین تاسو ته ویډیو کوو او ویډیو کې تاسو ته مونږ یو قسم گاڑی خیو ملګرو نن مې درته په واټسپ باندې ریپلای وکړه ډېر ملګري او پاتې شوي ډېر ملګرو ته ما ریپلای نن وکړه او انشاءالله دا کوم چې دی تقریبا 500 ته میسجونه رسېدلي وه نو کوشش کوم چې دغه ملګرو یاران دوستانو ته دغه ریپلایز ورکړم بیا د هغې نه پس چې دی دا واټسپ مونږ بل موبایل ته را چینج کوو نو انشاءالله بیا ورته په ټایم باندې ریپلای چې کومه ده هغه تاسو ته میلاویږي ټیک ده او لوکیشن خبر ده نو لوکیشن ملګرو دا جی ټی روډ لنډا کې سوات ته ټیک ته یو لنډا کې چېرته بره به می مټه خوازه خیلی سایډ ته خو دا لوکیشن چې کوم دی ملګرو دا د سوات بونډری ده ټیک ته چې زیات تر ملګرو په واټسپ کې ما چې نن چک کړل نو ملګرو پکې د لوکیشن تپوس کوو چې یاره دا کوم لنډا کې ده دا لنډا کې بونډری سوات ته ټیک ته چې سوات بونډری چې کومه ده دغه لنډا کې ده هغې نه علاوه ملګرو خبره به کوو مونږ سره چې دا کوم اگزیو گاډی ولاړ دی څنګه چې والا د کیمرې په دې سکرین باندې رالم ملګرو دقسې والا په اوله ځل باندې رالم تاسو ته یې هم ښیم په خپله یې هم ګورم ټیک ده نو چې په خپله باندې د نظر نه واړو نو بیا به یې تاسو ته ووایم چې یار څه دي پکې نو گاډی چې دی ملګرو ماشاءالله د باډۍ نه چې دی د باډۍ نه بالکل کلیئر دی ټیک ده باډۍ کې پکې بالکل داسې صاحب ما ونه لیدلو بهر حال بله خبره دا کوم چې ماډل خو مول نه دی کتلی خو دا کم حالات چې کم دي نو دا به ست ماډل د هغې وجه دا ده چې بیا 8-9 ماډل چې کم دي هغې کې 24 سٹارټ راغلي دي او دا ست ماډل چې کم دي دا پوش سٹارټ راغلي دي ملګرو تاسو به یې لیدلی شئ ٹھیک تھا او ملٹی میڈیا سٹیرنگ دے ملگرو ایکزیو گاڑے دے او جی ایڈیشن دے جی گاڑے چور تک کم وے ملگرو جی دے پتی کہ ایکس عمر راضی اگ ایکس چکمی کنا اگ سادی دا غی دا دن بٹن چکمی کنا دا ٹچ نہیں دا تا سن دے شی نو دا ٹچ تے اگ دسی اگ وگونو شانی بٹن گوند کی ٹھیک تھا بل دا گاڑی چکم دی ملگرو دا مون سرا ڈیر لاڑ لاو ڈیر رال یو خبر بار بار دا کوم چې ایکزیو کا ایکس تا او کا ایکزیو جی دا دا با ایکو یی ټیک تا بیا په کې ملګری وای چې یار د دې کو صحیح حساب کتاب دینو ملګرو د ایکو لوی حساب کتاب دی خو ایکو دوه نه زبر ته شاٹ کټوې مچی خرچا کما کوي د نورو عام گاډو نه لکه اوس د هم 1500 انجن دی او د شاته گاډی چې کم ولاړ دی د هم 1500 انجن دی خو دې با د دغه نه خرچا کما کوي نور دا بنې چې یاره مطلب یا د دغه په شان تلل نه کوي یا دغه دغه خبره نشته دی دا نوی سیستم دی نوی ټیکنالوژي ده نو په دې کې ایکو دا ایکو سیستم چې کم دی نو د ته خرچه کموي لنډه خبره دا ده د خرچه کموي ایکو چې تا ته کله لګېدلی وي بل دا دی ایکو چې کمه ده هغه اټومیټیک وي د ایکزیو گاډیو ایکو اټومیټیک وي ټیک ته چې زیات تر گاډي پکې داسې وي چې هغې کې بټن وي بټن چې ووي بیا گاډي ټول ایکو موډ ته ورواړي لکه پریس بولو او په دې کې داسې وي چې اټومیټیک وي څومره ریس تو ورکې ریس نه پس چې تا په خپل زبانی مطلب اکسلیټر ونیو د هغې نه پس دا ایکو لیټ ولګی په هغه نارمل خرچه کې بیا روان د ایکو مطابق ټیک شو نو دا د دې گاډي خبرې وي او دغسې ایچ آی ډیز لایټونو کې د ملګرو کلر چې کم دی هغه پرل وایټ کلر کې دی ټیک تا ساده ټیر ورم پکې راځي تخکتی نه چې راځي ملګرو ساده ټیر ریم پکې سپیشل میشل پکې نه ډیر کمتر پکې داسې وي چې هغې ته بچا چولی وي خو په نورو کې نه وي ٹھیک ده د دې گاډي ډیمانډ چې کم دی ملګرو 10 لک او 20,000 روپۍ دی ٹھیک ده 10 لک 20,000 نو د دې خبره دا ده چې ملګرو گاډي ټول جینین دی خپل حالاتو کې دی ٹھیک ده 10 لک 20,000 روپۍ د دې ډیمانډ دی انشاءالله چاله پکار وي موږ به کوشش کوو چې یاره سنسا ریٹ ڈرلا تکم ٹھیک چھو
هغه نه علاوه دبل ایکزیو مونږ سره چې کوم ولر ملګرو دی کې تاسو کتل کنه ایچ آی ڈیز لایټونه دي دادیې مخامخ به تاسو تخکاری ټیکټه دغه سی دبل کلر کې ایکزیو چې کوم ولر ملګرو د بلیک اونته کې پرل کلر دی ټیکټه گاڑی خیستہ گاڑی دے خولے گاڑی دے ملگرو دا بمپر پسی رنگ دے دا ما تخکیل نور گاڑی یول اس دے خولے بہترین دے برابر دے دا 2008 ماڈل دا 89 ماڈل دا نو دے تا سو گوری ملگرو دا چابی سٹارٹ دے ٹھیک تا نور دا ہم ٹچ دے تا سو دے شے او کلر چکم دے اقوم تا سو ویلدو ٹھیک تا دا هم 1500 دی دا هم جی دی ٹھیک تا خو دا هغه گاڑی نه یو ماڈل دا 74 دی دا چانس گاڑی دی ښکلی گاڑی دی بلیک پرل غونډه کې کلر کې دی ملګرو به هر حال فوټبال دا لاندې بمپری ممپری چې کمې دی په دې کې رنگونه منګونه شته دی او نور دا گاڑی په دې سیټ کې هم لګ ډیر سپری شته دی خو نور گاڑی ښکلی دی ملګرو د هډو کې نه دا فرنٹ ڈگ نہ چلے دا ماں پرون کا تلے دے گاڑے کھولے دے ٹھیک تھا او خ کھولے اسپیشل رم پہ کی لگے دل دے اور ٹیر پہ کیوں ماں کچھ ہوں تک ٹیر لگے دلے مل گرو اگر چت ہوں تک نہیں بار ملکوں کی زیادہ تر گاڑو تلا ٹیرون لگی دلی نو ٹیر رم میں ہم برابر دے او گاڑے ہم برابر دے او ڈیمانڈ ہم کھا دے یار 930,000 روپئے 930,000 روپئے دے ڈیمانڈ دے ان شاء اللہ چالا پکار ہوئی نو په قربان باندې دا 30 خو دې زوکټ کولای شم ان شاء الله کوشش وکوم به هر حال مالک نه نیم خبر خو د خپل وس مطابق چې دغه به زیکټ کوم ان شاء الله او په 9 لک کې برته دا گاډي درکو جی گاډي د 2008-9 ماډل له او د نوم تاسو ول دو بهر نوم تاسو ول دې شه دا هم ایچ آی ڈیز لایټونو کې دی خو د دې دا کلر چې کم دی دا بلیک پرل غونټه کې دی نو د هغه او د دې گاډي چې دی دغه فرق دی دغه د کلر ٹھیک تھا اور اگر تلا پا ماڈل بانی کم دے اور داتی پا ماڈل بانی سیوا دے بہر حال زمون کو مال لے دوانا گاڑی زمون گری نو کچالا پکاوی دا دے 930,000 دہا گاڑی 1,20,000 کم یو ستاسو خوخ ہو کم یو ستاسو پا طبیعت بانی جوڑو تاسو رات لے شاید نوید موٹر بارگین ویزٹ کولے شاید ٹھیک تھا بالکل جس خبر ہے ان شاء اللہ مختصر شیئر کولے شے اور باقی تو واٹس اپ خبر تھا تو ماں جسم الگر تما اس جواب اور کو سودا برس تو ورکما بہرحال دا سمر می سجونه چې شوی دی ټولو به جواب وشي نو دا هغه نه پس چې دی ان شاء الله بیا موږ واتس اپ دی بل موبایل تر اړو که خیری سره نو بیا به ان شاء الله ډایرک په ډایرک لې ټیم په ټیم باندې تاسو سه اس ام اس سم میسج سوایس کوی دا غي جواب ورته ملوي زمونږ دغه موبایل چې کوم ملګرو دی کې ډیر موږ مخ ته تلی واتس اپ وی پکې یو نه بدري وی پکې دغه سې دی سره یوټیوب پکې هر سره ټول سیستم په دغه موبایل کو دا غي موږ راړو دیتا ان شاء الله ان شاء الله چې به ورځ وکي به خیری سره اکاؤنٹونه دی پاسورډ دی ملګرو کنه نو دا به دې ته راړو که خیر دی له سیټینګ کو نو بیا تاسو ته جواب ټایم په ټایم باندې زر مې لایو ټیک شو جی او دا نه ویډیو هم دومره وا نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله بیا خبرې کو دې سره مال اجازه ترا کوي د الله فرمان